چې کوم دی په پیدان کې مونږ کلاس نمبر 2 سٹارټ وو او نن زموږ کوم ټاپک دی ګنې هغه دی سویپینګ ان پیتن. څنګه به اوس وایو سویپینګ څه ته وایي؟ صحیح ده. نو موږ د ایم اس ورډ فایل ته راشو. سویپینګ لږ جنرال تاسو په کومه سویپینګ د ډایګرام ته وګورئ. دلته چل شوی input او دا output مونږ ته ښیي. دې چې ما سره دوه ویریبل یو a دی یو b دی. a د ویلیو اساین شوی د 5 او b د اساین شوی د 10. صحیح ده. اوس بیا دې چل شو دلته چل شوی بیا output کې د A ته څه د A د 10 ویلیو A د B ویلیو واسطه د 10 اساین شوی لري B دا د B د ویلیو واسطه پایا نو څه دلته څه چل شوی دی د ویلیو ایکسچینج شوی دی یو بل سره ځکه ایکسچینج څه مطلب چې د A د B ویلیو واسطه او B د A ویلیو واسطه نو دې ته موږ وایو سوایپینګ. سوایپینګ موږ دې ته وایو کله چې ما سره دوه ویریبلز دي او دې د خپل ویل ایکسچینج کې دې ته موږ وایو سوایپینګ. سوایپینګ موږ په درو میتھډز باندې کول شو. په څو باندې 3 میتھډز باندې موږ کول شو. صحیح ده. په 3 میتھډز باندې موږ څه کوو سوایپینګ کوو. وایي فرست نمبر میتھډ موږ وایو ته نو زه ویریبل اله مې ته ویلو کوم 10. صحیح ده. بل ویریبل اله ما ویلو ورک 20. صحیح ده. دا مې پرنٹ کوم یو میسج ځان ته پرنٹ کوم چې بیفور سوایپینګ د سوایپینګ نه مخکې دا ماته په بلیک سکرین باندې یو میسج پرنٹ شي. بیفور سوایپینګ پس بیا زه بل پرنٹ کوم بل میسج چې ما دا پرنٹ کړم د A ویلیو برابر ده کاما A. صحیح ده. بیا دا شانته وایم چې ما ته پرنٹ کړه B ویلیو دا د سوایپینګ باندې لومبۍ خبره کوم. صحیح ده. نو ما ته به د A او د B څه کې اوریجنل ویلیو څه کې پرنٹ شي دې وجې نه. صحیح ده. کاما B. نو که زه دا رن کړم دلته نو ما ته به د A او د B ویلیو څه کې پرنٹ بیفور سوایپینګ او بیا به د A او د B ویلیو پرنٹ شي ما ته. صحیح ده. نو ما ته راغی میسج چې بیفور سوایپینګ A is equal to 10 او B is equal to 20. اوس دې چل کوم چې بل میسج ځان ته څه کوم پرنٹ کوم. صحیح ده. او بل میسج لومبۍ ځان څه کوم سوایپینګ کوم. سوایپینګ داسې کوم چې A کاما B is equal to B کاما A. نو مطلب دا یې خبر دا دی چې A ته د B ویلیو اساین شي او B ته د A ویلیو اساین شي. او بل میسج ځان ته اوس پرنٹ کوم چې کنټرول زد دلته دې لاین کې پرنٹ کوم. ټیک ده. افټر سوایپینګ څه شي بل میسج به پرنٹ کوم. افټر سوایپینګ بیا څه کوم د A د B ویلیو بیا څه کوم پرنٹ کوم چې دا چینج شوي دي او کنه. او اوس یې رن کوم نو ماته به څه راشي خیال لري بیفور سوایپینګ د A ویلیو سره 10 ده او د B ویلیو سره 20 ده. افټر سوایپینګ د A ویلیو 20 رااله او د B سره رااله 10 رااله. دې ته موږ څه وایو سوایپینګ. دا زما سره فرست نمبر میتھډ شو. په سیکنډ میتھډ موږ داسې کوم یوزینګ څه شي یوزینګ ټمپرري using temporary variable. یو زه ویریبل والا مې د نوم ورکوم ټمپرري او په دې په ذریعه باندې څه کوم سوایپینګ کوم. صحیح ده. دا ما ځان ته څه کوم کمنټ کوم. نو زمونږ اوس دویم نمبر میتھډ په پیدان کې په سوایپینګ کې چې موږ په څنګه سوایپ دویم طریقه څنګه غوڼه ته بار موږ وایو چې یوزینګ ټمپرري ویریبل یو ویریبل والا مې نوم ورکوم ټمپرري په دې په ذریعه باندې سوایپینګ کوم. څنګه A ما ویریبل به اوس د نمبر په ویلیو 10 B مې ویریبل واسه د نمبر ورکوم سوري A مې یو ویریبل واسه د نمبر ویلیو ورکړ 10 B مې ویریبل واسه د نمبر ویلیو ورکړ 30. صحیح ده. پرنٹ مې ځان ته یو میسج مې پرنٹ کو. صحیح ده. وای میسج کې دا پرنٹ کوم چې بیفور سوایپینګ. صحیح ده. سوایپینګ نه مخکې څه کول غواړم پرنٹ A ویلیو پرنٹ کوم چې A د برابر شي د کاما A او بیا څه کوم ځان ته یو میسج پرنٹ کوم چې B د برابر شي B is equal to شي کاما B. صحیح ده. بیا ځان ته بل میسج بیا ځان ته اوس سوایپینګ کوم یو ویریبل له ما ټمپرري یا ټمپ معلوم به وکړ. ټیک ده. او دې ته ساين کوم B او بیا دې چل کوم ټمپ ته ما A ساين کوم او A ته مې B او A ته بیا ساين کوم B او بیا B ته ساين کوم ټیک. صحیح ده. دا ما چل کوم سوري دا ما بل لاین کې ټمپ ته مې A ته B او B ته بیا ټمپ. صحیح ده. دا ما وکړه. اوس ځان ته بیا میسج پرنٹ کوم چې افټر سوایپینګ څه شي کنټرول C میسج ځان ته پرنٹ کو افټر سوایپینګ او د A ویلیو بیا پرنٹ کوم. صحیح ده. اوس کو زه دا رن کوم
ګوره دله A value به 10 وره B سوه د B value به 30 دله د A value 30 رااله او د B سره رااله 10 رااله value exchange کې دا زما سره دویمه طریقه شوه صحیح شوه. اوس زه بله طریقه یوز کوم د دې لپاره زما پروګرام چې کوم دی زما په خیال دې لپاره پروګرام زما سیم دی خو زه پکې دله چینجز کول غواړم دې باندې سویپینګ دلته کېږي صحیح ده. اوس زه چل کوم سویپینګ په بله طریقه باندې کوم یوزینګ ایډیشن او سبټریکشن اپریشن باندې A is equal to A plus B ټیک ده او B is equal to A minus B او A is equal to A minus B. دا ما چې جلو دا تاسو نه د تاسو لپاره هوم ورک کوم شو دا اوکې تاسو په خپل بدلوي دلته A به برابر شي A is equal to A ویلیو سره 10 او B ویلیو څه شو B ویلیو هغه دا 13 د دې A ویلیو سره له A ویلیو د دې نه رااله 30 نو د دې نه رااله د A ویلیو 40 بیا B ته راشه د 40 مینس کا د B ویلیو نو حساب وکړو دا B به څه ولوي د 10 د B 10 برابر شي دا A ویلیو د دې لواسته دا سولوشن ځل نه کې بخپل او پوه شي صحیح ده. بیا راشم دله نو ګوره بیفور سویپینګ او B سره 30 افټر سویپینګ بیا A ویلیو 30 رااله او د B ویلیو 10 رااله دا ته د موږ وایو سویپینګ صحیح ده. زما مثلا چې کوم دی سویپینګ وشو په درې وړ طریقو باندې صحیح ده. په نیکسټ لیکچر کې به ان شاء الله موږ بیا سټرینګ سټډي کوو.